السلام علیکم ډیر سټوډنټس فرندز څنګه تاسو پته را زیاتره سټوډنټ دا میسج کوي چې موږ سره کوم ویډیو راځي نو هغه بلري کاغه په یوټیوب او کاغه په فیسبوک باندې نو تاسو چې کله یوټیوب اوپن کوئ یا یو ویډیو ګورئ یا یو لیکچر ګورئ او تاسو وایئ چې دا کلیر نه دی د هغې طریقه دا ده اوس فار ایگزامپل ما یوټیوب اوپن کو دلته اوس ما سرچ کو فار ایگزامپل وصال احمد آفیشل دلته ما سره وصال احمد آفیشل راغی دا ما کلیک کوم صحیح شو ها اوس دا ویډیوز رالو که تاسو چینل ته ځئ نو لاړ شئ چینل ته دلته سره ویډیو پلی لیسټ درس موجود دی په دې کې اوس فار ایگزامپل تاسو دا ویډیو اوپن کړه صحیح شو اوس سټوډنټ وایي چې دا ویډیو موږ سره کومه ده نو دا موږ ته صفا نه ده کلیر نه ده نو تاسو داسې کار کوئ چې ویډیو باندې کلیک کوئ دلته کې تاسو ته 3 ډاټس راغلی دا 3 ډاټس کلیک کوئ دلته کې کوالټي ده دا کوالټي چې کوم ده هایر پکچر کوالټي دا تاسو کلیک کوئ بیا تاسو دلته ایڈوانس کلیک کوئ په ایڈوانس کې دا تاسو ته ډیفرنٹ کوالټیز دي دا چې کوم ریزولوشن دی نو تاسو چې کوم هاي دی 720 چې کوم دی دا به تاسو کلیک کوئ چې دا تاسو کلیک دا په اپلای شي اوس تاسو ویډیو ته ګورئ ویډیو به اوس بالکل صفای تاسو موږ سره ویډیو ده اوس وګورئ ویډیو ته ویډیو اوس موږ سره بالکل کلیر ده صحیح ده اوس وګورئ تاسو خو خپل لیکچر پاسانتیا او خو خپل مزیدار تاسو ته صفا اویلیبل صحیح ده نو داسې تاسو چې که فیسبوک کې که یوټیوب کوم ویډیو ګورئ او تاسو ته هغه کلیر نه راځي نو تاسو دا طریقه اختیاروئ ان ان شاء الله تاسو په ویډیو صفا راځي صحیح ده زه بیا هم چې چاته څه مسله نو بیا کامنټس وکړئ صحیح ده اوکې